سلامونه مینوالو، امید لرم چې روغ جوړ او خوشحاله به. نن در سره ښاغلی نصیب تنها صاحب یو غزل شریکومه، امید لرم چې ستاسو به خوښ شي. د غزل نه مخکې یو څو شعرونه. ښاغلی نصیب تنها صاحب وایي چې بل ذکر ته به زه یوه لحظه نه جوړېدمه، بل ذکر ته به زه یوه لحظه نه جوړېدمه، په شونډو به مې هر وخت ستا نامه وه داسې وختو. بل ذکر ته به زه یوه لحظه نه جوړېدمه، په شونډو به مې هر وخت ستا نامه وه داسې وختو. دا ټول کلی خبرو زما ستا له محبته، دا ټول کلی خبرو زما او ستا د محبته، په هر کور کې زما او ستا قصه وه داسې وختو. ای تا به په لیست کې مرګاټي ګرځولو، ای تا به په پولیس کې مرګاټي ګرځولو، زما به هم په غاړه کې لینده وه داسې وختو. غزل دی چې نن هر طرف ته یره د وحشت دی په دې ښار کې، نن هر طرف ته یره د وحشت دی په دې ښار کې، توبه مې د یارانو سم قیامت دی په دې ښار کې. رنګونه به یې سپین وي خو دا زړونه یې تک تور دي، رنګونه به یې سپین وي خو دا زړونه یې تک تور دي، چې کوم طرف ته ګورم نو نفرت دی په دې ښار کې. دا څومره لوی تاوان دی چې ځواني مې پکې بیله، دا څومره لوی تاوان دی چې ځواني مې پکې بیله. ګټلی که ما هر څومره دولت دی په دې ښار کې، دوکه نشئ یارانو ګورئ زړونه خپل قابو کوي، دوکه نشئ یارانو ګورئ زړونه خپل قابو کوي. د مال تر حده دلته محبت دی په دې ښار کې. تنها څوک بختور به وي په کور کلي به ژوند کوي، تنها څوک بختور به وي په کور کلي به ژوند کوي. زمونږ د خوارانو خو قسمت دی په دې ښار کې، زمونږ د خوارانو خو قسمت دی په دې ښار کې.